دلې یو بخون کړه په سپیشل نامه دا رینا ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه ستړیو مشه سهار مو نیک مرغه هله د چي سهار مو په خوشحالي او خوښي سره راپیل کړو یو د جمعې مبارک ورځ به تاسو په خوښي او خوشحالي سره د کورنۍ او دوستانو ملګرو خوښو سره تیر کړو د ټولو د روغتیا او سلامتیا په هله د جام برخه پیل شو زه خبره لګوزې د خپل تخنیکي همکارانو سره تاسو ته ورته حاضر شوم هله د چي را سره ملتیا وکي او خپل خبرونه را سره په مینا باندې وګوري په جام کې میلمه هم لرم د سکایپ لاري خو له هغه وړاندې چې میلمه سره خبرې وکم د دې خبرونو څخه مو خبروم رابندرا جدیجا د نیوزیلند پر وړاندې غوره توپ چونه تر سره کړه د هندستان او نیوزیلند کرکټ ملي لوبډلې تر مان د درې ټیسټ سیالیو د لوبډلې د درې میا ورستۍ لوبې په لومړی پاڼۍ کې د هندستان پیاوړي توپ چونکي رابندرا جدیجا د نیوزیلند پر وړاندې ښه توپ چونه وکړه او پنځه لوبغاړي وسوځول د دې سیالۍ په لومړی پاڼۍ کې د نیوزیلند ټوله لوبډله د 215 دېرش منډو په اثر وسوځېدله د هند او نیوزیلند تر منځ د درېمې لوبې لومړۍ ورځ پای ته ورسېدله د هندوستان او نیوزیلند کرکټ ملي لوبډلې تر منځ د درې ټیسټ سیالیو درېمې لوبې د لومړۍ ورځې تر پایه هندوستان لوبډلې د نیوزیلند د لومړۍ پاڼۍ 215 دېرش منډې په تعقیب د څلور لوبغاړو په سوځېدو سره شپږ اتیا منډې جوړې کړې هندي لوبډلې په سبا یو ځل بیا له همدې ځایه خپلې توپوهنې ته دوام ورکوي افغان 19 کلن کرکټ ملي لوبډله متحده عربي اماراتو ته ولاړه د افغانستان 19 کلن کم عمره ځوانانو کرکټ ملي لوبډله د پاکستان او متحده عربي اماراتو پر وړاندې راتلونکي درې اړخیزه لوبلړۍ او د 2024م آسیا جام سیالیو لپاره په تمریناتي کم کې د ګډون او بشپړه چمتووالي په موخه متحده عربي اماراتو ته رسیدلې ده ټاکل شوې چې د افغانستان متحده عربي اماراتو او پاکستان ترمنځ درې اړخیزه لوبلړۍ د روان نومبر میاشتې په 14 نیټه پایله او د همدې میاشتې تر 26 نیټې پورې دوام وکړي دوستانو د څنګه د بنګلادیش په اړه هم څه راسره شته خو له هغې چې بنګلادیش ته ورځو د جام په برخه کې راسره د ملي لوبډلې لوبغاړی او د الف لوبډلې لوبډل مشر درویش رسولي د سکایپ له لارې راسره دی ورزو د رسولي لور ته او رسولي صاحب ستړي مشه سهار مو نیک مرغه تاسو هم ستړي مشه اول کې خو ټول له مخکې تاسو ته سلامونه وایم او د ریانه ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه وایم ډېره ډېره مننه سفر په خیر او په خیر خو رسېدلی او شکر د مننه بس په خیر سره راغلی او تمریناتونه کې لګیا یو بوخت یم ډېر ښه راځو یو ځل بیا لږ شاته او د ځوانانو په آسیا جام به سره خبرې وکړو څنګه دې خوښه ده او ولنه سلامات اوسې کې چې د لاسته راوړنو د هغې بریا مبارکي هم درته وایم ځکه تاسو هلته لوبډر مشتي کوله او مننه تاسو ته ډېر زیات مبارک سلامات اوسې کې د لومړۍ لوبې باید د سریلانکا سره راپیل کو چې حقیر هم هغې سره وا څنګه ولو با ځکه لومړۍ تجربه وستا سو په لوبډل مشرۍ کې واقعا د مسابقو د پاره مو چې کله کابل کې دغه ټیم سره جوړو مونږ تقریبا 28 هغه خلو بغاړي چې کوم په ډومېسټک کې خزلې دي سد نیشنل ټیم نوم چې کوم میچونه کړي وو او کوم انډر 19 نه چې راغلی وو او کوم چې ډومېسټک کې پرفورمنس کړي وو نو مونږ دوه کې په تر سره کړي وو چې یو په قندوز کې وو او بل په کابل کې وو نو هغه نه پس بیا مونږ یو څو ورځې مخکې عمان ته لاړو چې تر څو تمریناتي لوبې مو لرو د دوه دانې عمان سره وي او یو درې ټیمو سیریز وو چې هغه لوبې مو ترسره کړلې بیا هم سریلانکا سره اول لوبه وه په ایشیا کپ کې نو هلکان ماشاءالله ټول آماده وو هماغه وخت کې نو اوله لوبه مو وګټله او بیا دویمه چې کله بنګلادیش سره وه هغه مو وګټله نو هانګ کانګ سره مونږ تاس وبایله هماغه وه چې یو څه چینجز مونږ راوستي ټیم کې مونږ ولیدې نور هلکان ته چانس هم ورکو بدبختانه هم بایله خو مونږ دپاره همدغه قسمت کې ونو چې مونږ انډیا سره سیم فاینل را بله بله تاسو لومړی تجربه وا د دلته د لوبډل مشرۍ کده دې لوبډل مشرۍ راته وایي چې څومره تاثیرات لري څومره پرېشار لري دا هم کې ده دا سينه چې سړی وایي چې ولا ټوله بریا مې هم خپل کړل خو دغه بریا سره څنګه هم ځینې تاثیرات شته او واقعاً لوبډل مشرۍ ډیره سخت دی او ډیره زیات ذمہواری غواړي بالکل ځکه کچیر ته موږ بل مقابل ټیم سره میچ کوو دا غوی بالران باید څنګه وګورو غوی بیټسمنان ټول باید څنګه وګورو هغه ته پلان څنګه ونیسو بالر ته کم ځکه کم بیټسمن چې موږ کله ویډیو ګورو میچ نه مخکې بله بله نو میټینګ کې هغه ویک زونم ګورو سترونګ زونم ګورو بالر ته پلان ورکولې همدارنګه ګراوند کې بیا ګراوند کې لږ مشکل وي سړی باندې فریشر ډیر وي اباز باز شان د لیا د وزي سړی بالکل او بیا هم هغه وی چې
مطلب ډیر باید اخیار او چې کوم ځکه کوم بالر راولي او کوم پلان چې ورته نیولی نو واقعا ډیره سخته ای بل د بنگلاديش سره د لوبي پاړه راته لګوه یا یو څه بوغه گی ګوزه هلته هم د لوبه هم ډیره پزره پوري و بنگلاديش سره اوس کله موږ راغلی یو سیریز د پاره نو موږ پر البته رسولي صاحب اما غد اسیا د ځوانانو د اسیا جام پاړه سره هلته خبرې کو د ترازو چې دا سیریز څه وخت دی او څه کیږي دی باندې به هم خبرې وکړو د مغه یو څه لوبلړۍ باندې نور هم خبرې کو بنگلاديش سره واقعا موږ دویم میچ او موږ د پاره ډیر زیات مهم چې هغه باید وګټو نو لکانو ماشاءالله پوره ایفرت وکړو بله او خلاص هم تر سره کړل هغه چې موږ سیم فاینل ته لاره پیدا کړه بله هانګ کانګ سره تاسو یو څه اشاره درلودله کله نور هم پیو غږیږو څنګه دی خوښه ده ځکه د دغه لوبه کې څه وو څه تاثیرات یوازې د ټاس ګټلو خبره وه او کنه د بدلون خبره هم پکې و چې لوبه بیل شو دا نو يم چې ولی دا نو يم رسولي صاحب بکنی سره دا نو يم چې ولی بیل شو ځکه لوبه دا یا به وړي او یا به وړل کیږي او عموما که تاسو لیدلې د غومان کې اول ورس کې چې کوم میچ د مونږ ورس کې میچ وان کان سره نو شپې کې وکړ بخوا ځکه چې یغل ته موسم مر بنو دا وکړ بل خوا بالو په صحیح راته نو د ورځ میچونه که تاسو عموما ټول لیدلې هغه کې چا د یو سل ډیر شو سل سلويخت نه ډیر نه دکړي پاکستان او هند کې تاسو سیم فاینل لیدلې یو سل ډیر شو نه پاکستان ډیر ونه کړه هم دغه سه نور مونږ هم هم د اول بیټینګ وکړه نو مونږ هم هدف کم ورکړی و یو شل رنځه نو مونږ بیا هم اخر کې ګټلی شو خو بدبختانه یو نوبال شو هغه اخر ټایم کې او یو چکر راغله نو هماغه و چې مونږ هم لوبه د لاسه ورکړه بل ډېری هیوادوال په دې اندو چې ایکاش له پاکستان سره لوبه شوې وای تاسو څنګه آیا په دې عقیده وي یا هم په دې فکر کوئ چې څرنګه به ځان آماده کړو د پاکستان سره کومه شو په دې لوبه کې مون خو ماشاءالله لوبغاړی داسې و چې مونږ یو هدف و هماغه هدف دپاره هم پوره کوشش کوو مونږ دا نه ویل که هند راځي که سریلنکا راځي که پاکستان راځي مونږ صرف هغه هدف ته رسېدلو نو هماغه و چې مونږ غوښتل چې خپل هدف ترلاسه کړو ډېر ښه نو مونږ داسې هغه نه و خاص پلان هم نه و چې مونږ چا سره سیم فاینل راشي مونږ وایو چې هر ټیم راشي د هند باندې ډېرې نیوکې کېدلې کله چې د هند سره لوبه وه او ډېری کسانو د څوارلسو لوبغاړو د سوځېدو خبره ترسره کړله په اخره کې تاسو یې څنګه دغه لوبډله یا دغه لوبه ارزوئ لکه څنګه امپایرانو د خونه بلې ځکه ډېری کسانو په ټولنیزې میډیا یا فیسبوک انسټاګرام او داسې نورو پاڼو کې په ټویټر په دې کې دا خبرې کړې وې چې موږ له څوارلس لوبغاړو سره لوبه وکړله د امپایرانو ځینې ځینې تختې په ګوته کړې وې چې نه کاته وشو یا نه د افغان لوبډلې پخوا نه وو او واقعا داسې و چې موږ ته اول نه میټینګ کې ویل شوي وو د ټورنامنټ نه مخکې چې کوم د امپایرانو ټولو میټینګ شوی وو هغه کې ویل شوي وو چې ریویو به نه وي چې امپایر څه فیصله وکړه نو هغه به ترسره کیږي نو هماغه وه چې امپایر اول کې د زبیر اکبري نټ آؤټ ورکړه هغوی چې کوم کپتانو ته لیک ورمه هغوی ټیم پرې راټول شو امپایرانو باندې نو هغوی بیا پرېکړه د سکرین ته واچوله نو هماغه وه چې هغه موږ ورته وویلې دا خو تاسو اول نه ویلي چې فیصله امپایر څه وکړي هغه به کیږي نو هغه کې یو څه ستونزې راغلې وې ځکه زموږ زبیر رسېدې چې کوم ولاړو سټارډ ورکړی و زموږ یو مون کولای شو چې ولس پنځه لس رنځه نور هم موږ اضافه کړی بالکل واقعیت خبره ده راځو وروستۍ لوبې چې د سریلانکا سره بیا تر سره شوه په لومړۍ کې ماته ورکول شوې وه څه وو ځکه دلته خبره بیا د لوبې د ګټلو نه وه دلته د کپ خبره وه وروستۍ لوبه وه څه مو وکړل چې دغه مدیریت مو را برابر کړ او دغه لوبه مو وګټله ځکه دلته هم لوبه سختو شیبو ته تللې وه او واقعا مونږ چې اول میچ مغوی نه وګټو نو مونږ تیار غوی نه یو لوبه ګټلې و نو مونږ ځانګړي پلانونه ورته ونیول چې دوی به څه رقم بالران به څنګه کوو هغه خو مونږ ځانګړي دا پریکړه ورته کړې وه چې مونږ به اول بالینګ کوو ځکه په اول سیم فاینل میچ و فاینل میچ په هغه وکړ باندې هغه ټوله ورځ مر وهلې وه نو ما وویل چېرته ټاس وګټو نو مونږ به بالینګ کوو خو هغوی ټاس وګټه مونږ ته بیټینګ راکړه نو مونږ دپاره ډېر مونږ څه وختل هغه وشو نو هماغه و چې ماشاءالله لکانو ډېر ښه بالینګ وکړو او فاینل میچ لږ صفر شری کنې ټوټل دومره ډېر زیات هم نه او یو څه ټرن کېده بریک دا شیان په کې وو وکټ کې نو مونږ ښه و چې لږ په کم رنځونه ما وکړو که چېرته خدای مو کړی یو سل پنځوس شپېتو نه ډېر وو نو مونږ بیا به ډېر په سختۍ سره هغه شوي وو یعنې هدف ته هم ځان نه شو پوره کولی بالکل
نو بیا هم راځو د بنگلاديش پر وړاندې د دې لوبلړۍ ته چې تاسو بیا ورته غوړه شوي یاست اتل صاحب هم در سره دلته د ملي لوبډلې سره بیرته غړیتوب شوی دی د دې لوب په اړه راته وایي چې څومره چمتووالی نیولی تمرینات خو روان دي والله ان شاء الله چمتووالی خو ما درته وویل مخکې چې موږ د کندوز رئیس ته شروع کړې وه دغه کیمپ لګیا یو بیا دغه سیریزونه مو کړه دغه آسیا جام هم د ایمرجن راوړو نو موږ ماشاءالله پوره ماده یو او نن هم پرون هم پریکټس ته تللي وو ماشاءالله ښه یو لوی غټ سیشن هم وکړو چې تقریبا خپلو کې میچ و اته اتیا اوره میچ و ډېر اوږد میچ و نو پوره فیلډنګ بالینګ هر څه مو کړه پوره د ګراوند راوند هر څه سره عادت شو نو انشاءالله یو دوه پریکټس نور هم لرو بیا لوبې لرو بنګلادیش ته دا لوبې کلګ نور موازی شي که څه هم د خبرونو لحاظ ما دوستانو سره شریک کړي دي دغه دقیق نیټې او وخت یې کراته لږ دروي میچونه خو زموږ اول میچ په شپږم تاریخ ده او میچونه ټول په درې بجې شروع کیږي مازدیګر کې نو بل دویم میچ په اتم تاریخ ده او درېیم میچ په یوولسم تاریخ ده نو کومې برخې ته ډېر لیواله یې لکه څنګه لچا سره لوبه او یا هم په کم ځای کې چې وایي څنګه به ولوبېږم ځکه هر یو وایي چې که فلاني کس سره زه مخ شم که مثلا بال ته واړو بال ته او که بیټ ته واړو بیټ ته والله لوبډلې خو اوس که درته وایمه دنیا کې ټول افغانستان سره مخالف شوي دي ځکه چې دا چې څومره پیاوړی کېږي رسولي صاحب څومره چې پیاوړی کېږي رقیبان ډېرېږي له هغې وړاندې څوک نه وي که نه والله صحیح خبره ده ځکه چې موږ ټیم ماشاءالله زه کومه څه لګیا د ډومېسټک نه نیولې همداسې نېشنل ټیم نامټین او دغه ټول تمریناتونه او هر څه نو من دغه د پاره هغه کوو چې موږ لا نور غړ غړ ټیمونه وو ډېر غړ غټ هغه لاسته راوړنې راوړو نو هماغه وي چې هر څوک موږ اوسلنج کوي سلامات اوسېږې ډېره ډېره مننه رسولي صاحب په وروستۍ کې د پیغام لیدونکو ته څه دی پیغام مې دا ده لیدونکو ته چې که څوک په دوبۍ کې وي راده شي دغه لوب خپل لوبډله ملي ټیم لوبډله دې تشویق کړي او د نږدې نه دې خپل لوبغاړي وګوري او که څوک بهر د دوبۍ نه دي کوم مینهوال چې د کرکټ دي نو دغه ټیم د سپورټ کې دعاګانو کې د یاد ساتي چې تر څو دغه ستر سیریز هم وګټو د بنګلادیش د بریا په هیله مو ټولو ملګرو دوستانو ته سلامونه کوو خوشحاله شوې خوشحاله اوسئ مننه الله مل شه دوستانو له تاسو هم نړۍ مننه د جام برخه همدلته پای ته رسیږي بله برخه چې راځي البته د روغتیا یا نبض سلامتی برخه ده چې بصیره حبیبي به تاسو ته وړاندې کړي خو له هغې وړاندې یوه دمه